نن شپې په خبرونو کې د ایران او افغانستان سرحدي شخړې راپورونه وایي چې ایران په سرحد کې تازه دمي پوځیان زپځې کړي. طالبانو په دې اړه څه نه دی ویلي، خو ایرانی چارواکي وایي چې دوی تر اوسه زغم کاوه. د اوکراین د وسلوال ځواک د ملاتړ لپاره غونډه. امریکا په جرمنی کې د لزګونو هیوادونو د غونډې قربانه ده. د خبرو تمرکز د اوکراین د پاوز پر تجهیزولو ده. د ملګرو ملتونو عمومي منشي د روسي چارواکو لیدو ته مسکو ته تللی ده. او د ټویټر د خرڅلاو معامله، یو امریکایي میلیاردر ایلن ماسک د ټویټر ټولنیزه شبکه په 40 میلیارد ډالر واخیسته. د ټویټر اجرایي مشر د شبکې له راتلونکي نه اندېښنه لري، خو ماسک د بیان د ازادۍ پر خوندي کولو ټینګار کوي. بیا هم خره غلاست، زه احمد شکیب دوست یم. د افغانستان په لویدیځو پولو کې د ایرانی پوځیانو او طالبانو ترمنځ له شخړو وروسته تهران سرحد ته تازه دمي پوځیان استولی دي. د ریپورتونو له مخې ایران سرحد ته ټانکونه او نور زغروال ګاډي لیږلي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت وایي طالبانو پولې ته نږدې د سړک پر جوړولو کار پیل کړی او دوی مخه نیولې ده. بلخوا د طالبانو د دفاع وزارت چارواکو د ایران د سفارت له مرستیال سره پر روانو سرحدي مسایلو خبرې کړي دي. د هرات ولایت په اسلام قلعه کې د افغانستان او ایران سرحدي کړکیچ وروسته له هغې زیات شو چې طالبانو غوښتل پولې ته څیرمه یو سړک جوړ کړي، خو د ایران د سرحدي ځواکونو لخوا یې مخه نیول شوې ده. ایران د افغانستان پول ته څیرمه سرتیری او پوځي تجهیزات ځای پر ځای کړي دي او د سرحدي کړکیچ له کبله اندېښنه ښودلې ده. د خبر آنلاین په نوم ایرانی ویب پاڼې دا ویډیو خپره کړې، خو امریکا غږ یې د رښتینولۍ تصدیق نه کوي. په کې لیدل کېږي چې ایرانی ځواکونه د افغانستان پولې په لور له پوځي ټانکونو سره روان دي. ما همواره آمادگی داشتیم و دوباره هم اعلام آمادگی میکنیم برای اینکه تعلیم‌های لازم رو به مامورین جدید بدیم، در خصوص شناسایی نقاط مرزی، در خصوص رفتار حرفه‌ای در مرزها. من فکر میکنم تکرار این موضوعات جای نگرانی بسیار جدی داره و ما این رو از طرق مختلف به هیئت حاکمه سرپرستی افغانستان اعلام کردیم. امیدوار هستیم که این خویشتنداری باعث سوء برداشت طرف مقابل نشده باشه. رویترز خبری آژانس وای چې دو ورځې مخکې طالبانو اته ایرانی سرحدي ساتونکو هغه وخت یرغمل کړ کله چې دوی په غیر ارادي توګه له پولې اوختي وو. د روان کړکیچ د هواري لپاره په کابل کې د ایران د سفارت مرستیال سید حسن مرتضوی د طالبان دفاع وزارت له چارواکو سره کتلی دي. دوی هوکړه کړې چې د دواړو خواوو ترمنځ به پر پوله غونډه کوي تر څو رامنځته شوی سوء تفاهم له منځه یوسي. در پی ایجاد تنش هرگز در سرحدات نمی باشه و بلکه همیشه تاکید کرده که از راه گفتگو و دیالوگ و از راه های مشروع و قانونی به شکل تخصصی و تکنیکی و مسلکی کدام یک موضوعی اگر پیش می آید باید حل شود. یوشمیر کارپوهان وای ایران پر افغانستان د برید نیت نه لري، خو پر پوله د سرحدي کړکیچ له کبله اندېښمن دی. تانکا و وسایط زیرهی خود به سرحد نزدیک کردن زیادتر یک اختار است به شکل، اما اونها قصد داخل شدن به افغانستان ندارن. ایران نمیخواهد که روابطش با مردم افغانستان به هم بخوره و ایران و پاکستان هر دوشون میدانن که طالبان مردم افغانستان نیستن در حقیقت و طالبان اینطور کوشش میکنن جلوه بتن که آل همگی باید پشت از اینا استاد شوه برای از اینکه مثلا که فلان همسایه در جنگ شوه. د اسلام قلعه پول ته څیرمه د رامنځته شوي کړکیچ له کبله د اسلام قلعه دوغارون ترانزیتي لاره هم بنده وه او سوداګرو ته ستونزې راولاړې کړې وې. شامه د توقف تر مرز باعث خراب شدن میوه‌جات و سایر محصولات سر الفساد خواهد شد. بنان مشکلات جدی به بار میاره. امیدوارم که از اتفاقات دیگه شاهد نباشیم. د راپورون پر اساس په تیرو اتو میاشت که چې طالبان پر افغانستان حاکم شوی دي، څو ځلې له ایرانی پوله ساتونکو سره په سرحدي مسایلو ناندرۍ کړي او ځینې وخت د نښتو راپورونه هم ورکړ شوي دي. وحید فیضی، امریکا غږ، واشنگتن.
د همدې خبر په دوام د طالبانو له واکمنېدو نه وروسته دا څوم ځل دی چې په سرحد کې شخړه رامنځته کیږي او کله دوه لوري پر یو بل ډزې کوي. د ایران او افغانستان ستونزه څه ده؟ د دغو پیښو د تکرار مخه څنګه نیول کېدای شي؟ په دې اړه له خپل میلمه په پخوانۍ ولسي جرګه کې د نړیوالو اړیکو د جرګګۍ له رئیس عبدالقادر ځاځي سره خبرې کوم چې د سکایپ له طریقه پروګرام سره ملګری شوی دی. ځاځي صاحب، که زما غږ اورئ زما سلامونه ومنئ. ایران له افغانستان او افغانستان له ایران سره څه ستونزه لري؟ سرحد کې د غشکړې ولې مکرره رامنځته کیږي؟ سلامونه نیکه هلی تاسو ګرانه کتونکو ته وړاندې کوم. دا د ایران خو فعلی مسله چې ده هغه دغه د داعش نه د یېرې مسله ده. هغه د آخر کې دغه دوه درې انفجارونه چې وشول چې ډېرې د مذهبي بڼه ورکړل کیږي چې زموږ د شیعه خویندو ورونو کې تلفات ډېر وو، نو ځکه ایران ورخطا شو او راوی دنګل زموږ روسه سرحدونو ته د خاص قطعات را روان کړي دي. ځکه چې دوی ګینې داسې فکر کوي چې دغه پروژه اوس راولي د ایران سره په پولو کې چې د افغانستان د دلته دوی راولي او بالاخره د ایران هیواد ته او خلکو ته تهدید ده. یو لوی لامل خو په الحال دغه مسله ده. او بله مسله دا چې په پولو کې زموږ او د دوی ترمنځ باندې هر کله شخړې راځي، مسایل راځي، اخو عادي دي. هغه په پاکستان سره هم راځي، نورو هیوادونو کې هم سره راځي. چې په میاشت کې دوه ځلې درې ځلې دغه سی پیخي رامنځته کیږي، دا بیا عادي نه ده. اوس ګورئ، د ته په کتو چې ایران تازه دمي پوځیان ځای په ځای کړي په سرحد کې، د ښکاری چې وضعیت جدي ښکاری. آیا د کومې پوځي نښتې احتمال شته؟ بله، ما ګورو تاسو ته وویل چې هغه عادي مسایل چې دي لکه د جمهوریت په وخت کې به چې رامخته کېدل، چې مونږ هم یو نظام لرلو، درې قوې هم لرلې، اکثرا مونږ تړونونه لرل، دغه تړونونو مطابق بیا بیرته سره دا مسله په ډیپلوماتیکو اړیکو باندې سره حل شوه. لیکن په دې نظام کې چې په الحال درې قوې نه دي، یو تنا یوازې یو حکومت ته د طالبانو، هغه هم په زور راغلی حکومت ته، د خلکو حکومت نه ده. دلته فرق کوي د دوی دغه اندېښنه د پخوا تر پخوا نه اوس د دوی اندېښنه فرق کوي. ما ځکه دا تشریحات مخکې نه ورکړل، نو بالکل دا مسله جدي ده. او حتی دوی ما وویل دوی به هم لکه څنګه چې پاکستان اوس زموږ پولو کې راځي پروازونه کې، د دوی تیارې حتی زموږ اننه زموږ په خاوره کې، اگر چې اخوا تم زموږ خاوره ده، په الحال دغه داوا وسم لرو، خو بیا هم اوس په الحال کومه خاوره چې د افغانستان د حکومت تر کنټرول لاندې ده، په دې کې دوی راځي بمبار کوي او عام خلک کې شهیدان کیږي. دا ایران هم ایران هم عین شی اوس غواړي دا کار شروع کړي. هغه به ایران پاکستان دی تاریخ طالبان پاکستان په بهانه دا کار کوي، ایران دی داعش په بهانه دا کار کوي. یعنی دا سرحدي مسایل د طالبانو لپاره یو جدي ستونزه ده چې تر اوسه پورې حل شوی نه ده. مشخصا که د ایران بحث وکړو، د پاکستان په مسایلو باندې موږ ډیر بحث کړی، د ستونزو په اړه د دوړو لوريو ترمنځ په دې ورستیو کې په سفارتي کچه خبرې شوې دي د ایران او د طالبانو ترمنځ، اما ښکاري چې اختلافات کم او یا ختم شوي نه دي. دا سه کوم بل ادرس ته چې ایران او طالبان سره کېنی او د لارنجه ختم شي؟ متاسفانه نه، فلحال خو طالبان د نړیوالو په رسمیت نه دی پیژندلی، هیڅ هیواد دوی په رسمیت نه دی پیژندلی، او دا امکان نه لري چې نور هیوادونه په دې کې راشي، دریمګړي شي او دغه ستونزه ورسره حل کړي. ځکه د دوی کوم دلایل چې دي، د ایرانیانو کوم دلایل چې دي، او د افغانستان دلایل چې دي، دی داسې دلایل دي فعلي شرایطو کې چې بل داسې هیواد نشته چې دی هغوی په اړه باندې دوی صحیح سره ور خلاص کی او سره کی نیوی، او دا مسله په روغ جوړی سره حل کی. او د طالبانو حکومت هم یو سرزور حکومت ته تقریبا افراطیت ته لاس ور اچولې ده، هغه هم نشي کولای چې دوی ته قناعت ورکړي. زاده صاحب، ډیر ډیر زیاته مننه چې په پروګرام کې برخه واخیستل. شپه مو بخیر. مهرباني.
بیا هم خرغلاس تاسو له امریکا غاکسخه پښتو خبرونه وینئ. نن امریکا په جرمنی کې د تناڅ څلوي خدو هیوادونو د استادو کوربنه وڅو د اوکراین د پوزي ملاتړ پر لارو چارو خبري اترې وکړي. د امریکا د بهرنیو چارو او دفاع وزیرانو کیف ته په خپل وروستي سفر کې د زیاتو پوزي همکاریو ژمنه کړې و. لبل خو د ملګرو ملتونو عمومي منشي انټونیو ګوتریش له روسي چارواکو سره د مجلس لپاره مسکو ته تللی دی. ګوتریش له روسي نه وروسته اوکراین ته ځي. د امریکا د دفاع وزیر تازه د اوکرين نه جرمني ته ورسېدو او وی اوکرين د یوه د امریکا د ملاتړ پوره ډاډ ورکو. لاید آسټن ویل په اوکرين د روسي اشغال بے بنسټه بے پروا او غیر قانوني دی. بلخو د ملګرو ملتونو عمومي منشي ویل په اوکرين کې د بشري بحران د ختمولو او د ملکی خلکو د ایستلو لپاره د یوې مشترکې حل لارې موندلو ته ډیر لیواله دی. هغه ویل په داسې حال کې چې کیدلی شي ټول اړخونه د اوکراین د وضعیت په اړه مختلف نظرونه ولري، خو دا حالت هغه امکان نشي محدودولی چې په دې مذاکره وکړو چې څنګه کولی شو د اوکراین د ولس کړاوونه او رنځګالل کم کړو. د دې ترڅنګ موږ دې ته ډېر لیوال یو چې د یوې اغیزمنې مذاکرې لپاره زمینه سازي وشي او هر څه ژر د یو اوربند لپاره شرایط برابر شي، د یو سوله ییز حل لپاره وضعیت مساعد شي، او په همدې هڅو کې موږ غواړو په خپل ټول توان د نړۍ په نورو برخو کې د دې وضعیت له امله اثرات کم کړو. ګوچیرش د سېشنبې په ورځ ناوخته د روسیې د جمهور رئیس ولادیمیر پوتین سره ولیدل او د پنشنبې په ورځ اوکراین ته ځي چې د جمهور رئیس ولادیمیر زلنسکي سره وګوري. د دوشنبې په ورځ د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انټونی بلینکن او د دفاع وزیر لاید آسټن په کیف کې د جمهور رئیس زلنسکي سره ولیدل. د دفاع وزیر لاید آسټن د اوکراین او 15 نورو متحدو هیوادونو سره د 214 میلیون ډالر پوځي مرسته اعلان وکړه، او خارجه وزیر بلینکن په کیف کې د امریکا د سفارت بیرته پرانستلو خبر ورکړو. جمهور رئیس بایدن د دوشنبه په ورځ د اوکرين لپاره نوې سفیر معرفي کړ چې اوس د کانګرس د تایید رایې ته منتظر دی. نن په کیف کې زموږ د هیواد لپاره ډیره مهمه او باهمه ورځ ده. زه د امریکا د متحده ایالاتونو منندویم چې د اوکرين سره رښتینې مرسته کوي. زه شخصا د جمهور رئیس بایدن هم مننه کوم چې په خپل هم د اوکرين ملاتړ کوي. د امریکا د بهرنیو چارو وزیر ویل امریکایي هیات د اوکرين د روانې جګړې چې اتمی اونۍ ته داخله شوی په مهم وخت کې سفر کړی. خو په واشنگتن کې د امریکن انټرپرایز د انسټیټیوټ څېړونکي دالیبور روها کوي دا ډول لیدنې د اروپایي مشرانو په پرتله ډیر وروسته شوې دي. ځنی اروپایي هیوادونو د مخ خپل سفارتونه په کیف کې بیرته فعال کړی دي. په یو ایديال نظر کې امریکا باید په داسې هڅو کې تر ټولو مخکې وای، یعنی داسې باید نه وای چې تر ټولو مخکې سفارت وتړي او له اوکرين ووزی، لکه د جګړې له مخکې چې ووته او اوس تر ټولو وروسته بیرته ستنیږي. خود استراتیژیکو او نړیوالو مطالعاتو د مرکز غړی اندریو لوسینوی د ډیپلوماټیکو اړیکو فعال کېدل مهم خبر ده. د دې لیدنو په جریان کې و مهمه خبره دا و چې امریکا څرګند کړ خپل ډیپلوماټان بیرته اوکرين ته لیږي، حتی کدا د لند وخت لپاره هم وي. په شپه کې د ډیپلوماټانو ماموریت د شپې لخوا د لویف خار ته سفر او هلته د کنسولګری فعالولو د اوکرين لولس او حکومت سره د امریکا د مهمه او رښتینی همکاري ښکارندوی کوي. سپینې ماڼۍ د دوشنبه پر ورځ ویل مرستې به دوام وکړي، خو د جګړې د شدت سره به توپیر پیدا کړي. دا چې راتلونکي مرسته به څه شوي یا څه به تصویب شي، دا هغه خبرې او وړاندیزونه دي چې جمهور رئیس په پام کې لري د خپلو پوځي قمندانانو نه واوري. موږ به په دې اړه د کانګرس سره هم خبرې ولرو، خو زه په دې موقف کې نه یم چې په اړه یې ډیر وضاحت ورکړم. د اوکرين جګړه به کله ختمیږي دا نه ده معلومه، خو د امریکایانو سره د اوکرين د جمهور رئیس ملګرتیا څرګنده ده. زلنسکي ویلي امریکا باید د اوکرين راتلونکو امنیت ته تضمین کونکو هیوادونو په ډله کې مخکښ اوسي. په نورو لنډو خبرونو کې چارواکي وایي چې د پاکستان په کراچۍ کې د پونتون پنګړ کې د وی چاودنې لکبله په موټر کې سپاره درې چینایان او د هغوی پاکستانی چلوونکي وژل شوی دي. د بلوچستان د ازادي غوښتونکو پاوز وسلواله ډلې د برید مسؤلیت منله او ویلي دي چې برید د خزینه ځانمرګ له خاطر سره شوی ده. د کراچۍ پوهنتون وایان محمد فاروق وایي چې په دې چاودنه کې یو چینایي وګړی او یو پاکستانی محافظ ژوبل شوی دي.
پولیس منی چې پیښه د ځانمرګي برید له کبله رامنځته شوې ده. د بلوچستان آزادۍ غوښتونکي پوځ ډلې چې جنګیالي په بلوچستان کې فعال دي، په تیرو وختونو کې په خپلو بریدونو کې د چین اتباع په نښه کړي دي. دغه ډلې د یوې اعلامیې په خپرولو سره لیکلي چې ځانمرګی د لومړي ځل لپاره د دوی د یوې ښځینه غړې لخوا شوې او دا د بلوچانو د مقاومت په تاریخ کې یو تازه فصل دی. د شمالي کوریا رهبر کیم جونګ اون په یو لړ پوځي مراسمو کې د واین اپ تراتس کې ویلي چې دغه هیواد خپلو اټومي وسلو ته پراختیا ورکوي او د ګواښ په صورت کې له دغو وسلو نه کار اخلي. د شمالي کوریا دولتي رسنۍ د پوځي رسم گذشت مراسم خپاره کړي چې پکې پیونګ یانګ خپل ځواکمن پوځي تجهیزات ننداري ته وړاندې کړي دي. د کیم له خبرو ښکاري چې شمالي کوریا د خپلو وسلو د ازمویلو لانجمن بهیر ته ادامه ورکوي. د امریکا او شمالي کوریا ترمنځ د پیونګ یانګ د اټومي پروګرام په اړه مذاکرات په 2019 کال کې په ټاپه ودرېدل. اختلاف دا و چې شمالي کوریا د امریکا د بندیزونو د کمیدو غوښتنه کوله او امریکا بیا د شمالي کوریا پر اټومي بواسطې کولو ټینګار کاوه. په غزه کې د حماس ډلې د دوشنبه په ورځ اعلان کړی چې یو فلسطینی بزګر یو بوت چې 4500 کال لرغونتیا لري موندلا ده. د ګرځندوی او لرغونو آثارو وزارت ویلي چې دغه بوت لوړوالی 22 سانتي متره ده. د وزارت یو چارواکي ابو رضا په یوې اعلامیې کې لیکلي چې دغه بوت د فلسطین د لرغونو اوسیدونکو د اناث په نامه د معبود بوت ده. امریکا یو له هغه هیوادونو څخه چې د نړۍ له ګوټ ګوټ څخه د بیلا بیلو کلتورونو، دودونو، ملیتونو او ارزښتونو کوربه دی. په امریکا کې ژوند او دلته مهاجرت کول لکه د نورو هیوادونو په څیر خپلې ښېګڼې او سختۍ لري. ځینې خلک دلته په خپلو هڅو او له فرصتونو څخه په ګټې اخیستو خپلو هیلو ته رسیږي، خو ځینې نور بیا له ستونزو سره مخ کیږي. ژوند په امریکا کې نوې خبرونه ډیر ژر له امریکا غږ آشنا تلویزیون څخه. د دغه پروګرام لیدل مه هیروي. راځو بیرته خبرونو ته. طالبان ادعا کوي چې هیواد اوس امن دی او بهر میشتي افغانان کولی شي بیرته راستان شي. په پاکستان کې میشت افغانان وطن ته د ستنېدو لپاره چمتو نه دي. دا چې ولې دوی د کار ته زړه نه کوي، په پیښور کې زموږ همکارې مسکا صفی په دې اړه یو ریپورت برابر کړی دی. ځینې دکانداران یا خیاطان دي او ځینې هم سبزي خرڅوي یا ریړي چلوي. دا ټول هغه افغانان دي چې د 15 کلونو راسه دلته پیښور کې میشتي. په افغانستان کې د طالبانو د واکمنیدو نه وروسته ویل کیږي چې په هیواد کې امنیت ټینګ شوی، خو لا هم دغه افغانان د امنیت د نشټوالي له کبله نغواړي چې بیرته خپل هیواد ته ستانه شي. افغانستان ته داسې ده چې زموږ امنیت امن نشته او بل زموږ روزګار خراب ده، هلته کاره باره نه کیږي. ما خو څه کوي چې زموږ خپلوان په دې ورځو کې اخوانه واپس دلته راغی موږ سره. دا خو یو خبره داسې ده چې دا خلک هم دلته سیادت شو، دې ځای کې داسې شو چې بس لکه خپل ځای ته جوړ کړه، او بل داسې ده چې هغه خپل ادبار د لاسه ورکړی ده او بس څوک زړه نه خکې چې لاړ شي. تر اوسه پورې زموږ دا پلان نشته چې افغانستان ته بیرته لاړ شو د حالاتو د وجې، ولې حالانکه څه مشکلات د طالبانو د خوانه هم شته او ځینې مشکلات زموږ د کاروبار د وجې هم شته چې فعلاً هلته کاروبار په ټپه ولاړ دی. 25 کلنه فریده هم نه غواړي چې بیرته افغانستان ته په داسې شرایطو کې ستنه شي چې د انجونو لپاره زده کړه او یا هم آزاد ژوند ګران دی. افغانستان امنیت نیست، چون حق کار کردن یک زن نداره، حق تحصیل نداره، حق درس خواندن نداره. ما در یک مملکتی که چنین حقوق اساسی و بنیادی ما برآورده نمیشه هرگز نمیخوایم برم، و ما ترجیح میدم که در یک مملکتی که در اونجا برمی تمام حقوقم داده میشه و من حیث یک مهاجر بانم بهتر است. زین نور بیا وای چه هیواد تا دتللو پا تمدی، خود کار و روزگار دنشتوالی لکبلا نغواری چه یو زلی بیا دستون زو سر مخامخ شی. موږ خپل ځانې چې کوم دی نو دلته کې وسله موږ لکه کار روزګار دی او موږ نشو کولی چې بره لاړ شو، ځکه چې دلته اوس تک هم داسې چې مشکلات دي که نه. نو که امن راغلی دی طالبانو خو هسته حکومت دی لا دې بس ښه لري. از امارت اسلامي وایم ښه کار غریبه جوړ کړنه، مثال کړه بیگ مسکینه کار شه جوړ کړنه، که ازو جا مردمی جنبه هم وطن ما جوړ شوی چې مې کنه مې
یا ما خودم از مجبوری جفتادیم کار روزگار میگیرم اونجا جور باشه ما خوجا میریم بس دلتا دا سیالت دی بس بده وجه کاروبار نشته دغه نشته دلتا مونږ دلتا بس خپل غریبی کو بس دغه پاپړ ما پړو چپس میپس خرڅو شکر دی خو ساتم تیر دلتا بدل دا خوشاله یو بس چې هغه جوړ شي ان شاء الله زوبه کنه په پاکستان کې شاوخوا 1.5 میلیون سبچوي افغان کډوال ژوند کوي که څه هم دوی دلته ډیرو اسانتیاو ته لاسرسی نه لري خو بیا هم وطن ته په اوسنیو شرایطو کې د ستنېدو پر ځای دلته پاتې کېدو ته لومړیتوب ورکوي. موسکا صافی د امریکا غږ پیښور. اما افغانستان د ماشومانو لپاره څونه خوندي ده؟ په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د ماشومانو د ملاتړ وجهي صندوق یا یونیسف افغانستان د ماشومانو لپاره یو خطرناک هیواد بولي. د دغې ادارې د ارتباطاتو د څانګې مشر سامورد زموږ له همکار احسان الله اریودي سره د یوې مرکې په ترڅ کې پر ماشومانو او زده کوونکو وروستي بریدونه په کلکه غندلي دي. د مرکې په سر کې له میرمن مورد څخه پوښتنه شوې چې څوک پر ماشومانو برید کوي. مونږ نه پوهیږو چې د دې بریدونو مسؤل څوک دی. د یوې بېطرفه بشر دوستانه ټولنې په توګه د یونیسف عمده هدف له اغېزمنو ماشومانو سره مرسته کول دي. د بېلګې په توګه په خوست کې له هوایي بریدونو وروسته مونږ په پوره ګړندیتوب سره هلته ځانونه ورسول. په دې وروستیو کې ټام ویست ته طالبان وغوښتل چې د نجونو لپاره د منځني ښوونځي او لیسې پرانیزي. په دې اړه ستاسو دریځ څه دی؟ Education is a right for every child and ha. UNICEF zakra da har mashum haq de aw UNICEF da pohani le wazarat ta pakla ka ghoxtana kawi che da tolo mashuman le par pa har kacha khwanzi pranizi at all levels for all children. Recently Ministry of Education Taliban's Ministry of Education announced pade urustay ke Taliban da pohani wazarat elan ukr che UNICEF da khun ko da dwa nur miashto mashuna war kawi hamda sida is it that's the plan. No, that was retracted. دغه پریکړه بیرته واخیستل شو. Why? ولی we don't have any more money. مونږ د محل د خونکو د ماشونو د ورکولو لپاره نورې پیسې نه لرو. هغه معلومات چې خبره شوی و ناسم وو. مونږ مربوطه وزارت ته خبر ورکړ چې دا معلومات ناسم دي او هغه بیرته لری کړل. هلته غلط فهمي شوی و. اجازه راکړئ دا وپوښتم چې له طالبانو سره کار څومره اسانه دی. The de facto authorities طالب چارواکو مونږ ته اجازه راکړه چې په ټول هیواد کې کار وکړو. مونږ اوس ټول افغانستان ته د پخوا په پرتله ډېر لاسرسی لرو او دا په دې معنی ده چې د خدماتو غوښتنه تر بل هر وخت زیاته ده. نو د بلګې په توګه مونږ په هغو سیمو کې د زده کړې ټولګي پرانیزو چې هیڅ کله خونځي نه درلودل. مونږ هغو کلیو او بانډو ته د روغتیا او تغذیې ګرځنده ټیمونه لیږدو چې هیڅ کله ډاکټر او نرس نه دي لیدلی. نو فرصتونه د هر وخت په پرتله ډېر دي، په ځانګړې توګه د پولیو په ساحه کې. مونږ اوس فرصت لرو. مونږ ساکال تر اوسه یوازې د پولیو وایرس یو قضیه درلوده. اوس مونږ کولای شو چې کور په کور او مسجد په مسجد د پولیو واکسین تطبیق کړو. هو، مونږ له مربوطه وزارتونو سره له نږدې کار کوو. د خوارزواکۍ لپاره ارقام خورا خطرناک دي. یونیسف په دې اړه ژور اندېښنه لري. تاسو پوهیږئ چې په ټول هیواد کې شاوخوا 20 میلیونه وګړي خوړو ته دایمي لاسرسی نه لري چې شاوخوا 10 میلیونه ماشومان دي. دا شمېرې واقعا د اندېښنې وړ دي. 3.2 میلیونه له 5 کلو کم عمر ماشومان د سختې خوارزواکۍ خطر سره مخ دي او 1.1 میلیون ماشومان د ډیر سخت خوارزواکۍ له خطر سره مخ دي. او هغه ماشومان چې د ډیر سخت خوارزواکۍ لري هغوی د نورو ناروغۍ پر وړاندې ډیر زیانمنونکي دي. او دا په دې معنی ده چې که دوی سمدستي طبي مرستو ته لاسرسی ونه لري نو د مړینې له خطر سره به مخ شي. خو د دې تر څنګ د ښوونځي د نوي دورې د چمتو کولو لپاره مونږ 1 میلیونه درسي کتابونه چاپ او د ویشلو په حال کې دي. مونږ په ټول افغانستان کې هر زده کوونکي ته یوه د ښوونځي کڅوړه ورکوو. دا 1 میلیون زده کوونکي دي. د ښوونځي کڅوړه د تمرین کتابونه، قلمونه او پنسلونو څخه ډکه ده چې دوی د ښوونځي لپاره چمتو کوي. آیا تاسو کوم ځانګړی اندېښنه لرئ چې له مونږ سره یې شریکه کړئ؟ زه فکر کوم چې زمونږ لپاره د نجونو زده کړه دا مهال لویه اندېښنه ده. زمونږ مرستندویان د نجونو د زده کړو په اړه پوښتنې کوي. مونږ حتی د شپې خوب نشو کولی. ګرځو هرات ته.
په دې وروستیو کې په هرات ولایت کې یو شمیر کروندګرو د زیرې بوټي کرلو ته مخه کړې ده. دوی په دې باور دي چې دغه بوټه د کوکنارو ښه بدیل کېدای شي. اوس مهال د هرات ولایت په څه باندې 15,000 هکتار ځمکه کې زیره کرل شوې ده. صفی الله احمد زای پری رپورټ لري. کرابیا یو شنه زیره چې په هرات ولایت کې په کر او تولید مشهور ده، یو شمیر کروندګر یې د کوکنارو ښه بدیل بولي. عبدالروف له دریو کلونو راهیسې د زیرې په کر کې بوخت دی. تیر کال د وچکالۍ له امله ځمکې حاصلات ورنه کړل، خو سږ کال کرابیې یا زرغونې زیرې یې ځمکې شنې کړې دي. بوس کښته کوګنور کې مدو جلبه ده همو لازاست مت خیر برکت نه درم ما هو نه بده در زندگی خود شخص و اولاداد شخص و مته کو زندگی میکنه به واسطه جامعه. په هرات ولایت کې ورسی او رختونو د عبدالروف په سر ډیر کروندګر د حاصلات راټولولو ته اله من کړي. د کرابیه یو شمیر کروندګر ل نورو کروندګرو څخه غواړي چې د کوکنارو پر ځای زیره وکړي، زکه ګټه یې ښه او درملیز بوټی هم دی. ایواز کوکنار ای خیلی چیز خوب است. کوکنار جامعه خراب میکنه، اما ای که چیز خوبی که هم تجارت میشه هم به استفاده خوبی میشه، خیلی کش خوبی است. تیر کال له هرات ولایت څخه 1500 تن زیره پاکستان، متحده عربی امارات، مصر، سعودی عربستان، سنگاپور او یو شمیر نورو هیوادونو ته صادره شوی و او تمه ده چې سږ کال له دغه شمیر څخه زیاته زیره بهرنیو هیوادونو ته صادره شي. کرابی افغانستان 2900 دلار تون به دوبی بود، یعنی تقریبا 800 دلار 750 دلار به هر تون کرابی افغانستان از کرابی هند و بیتر از سوریه بیتر، به خاطر از اینکه کرابی افغانستان دیمه و ذائقه بیتر داره، خوشبوتر. این کرابی که امال من نزدیک شما یخ خوی باشه بوی معلوم میشه، اگر یک تون هم کرابی اندی پهلو شما گذشته باشه عطر نداره، بوی نداره، فهمیده نمیشه. ده هرات ده کرن ریاست ده معلومات له مخې د دې ولایت څخه باندې 15,000 هکتار ځمکه باندې زیره کرل شوی چې تر ډیره په ادرسکن، رباط سنگی، غوریان، چشت شریف، اوبه او کروخ ولسوالیو کې ده. زیره یو درملیز بوټی ده چې تر ډیره د درملو جوړولو کې ترې کار اخیستل کیږي. په وروستیو کلونو کې د دغه بوټی د صادراتو زیاتوالی د هرات کروندګر هڅولی چې په راتلونکي کې د دغه بوټی کښت ته زیاته پاملرنه وکړي. صفی الله احمد زای د امریکا غږ، هرات. یو امریکایی میلیاردر او د تسلا کمپنۍ اجرایوي مشر ایلن ماسک د ټویټر ټولنیزه شبکه په 44 میلیارد ډالر واخیستې ده. د ټولنیزو رسنیو کارونکي او څېړونکي د ایلن ماسک لخوا د ټویټر شبکې د چلولو په اړه یو لړ پوښتنې لري. د نړۍ تر ټولو شتمن کس او خپل ځان ته د بیان د ازادۍ د حامی لقب ورکوونکي ایلن ماسک ویلیو دی غواړي چې ټویټر وپیری او د یو شخصي پلاتفارم په توګه ورڅخه کار واخلي، ځکه ټویټر د بیان د ازادۍ په هکله په خپلو ژمنو ولاړ نه و. هغه خپل یو شمېر هغه انتقاد کوونکي چې د تسلا په تولیداتو یې نیوکې کولې ونه زغمل. هغه نشي کولی په خپل یو شمېر تولیداتو باندې د خلکو نیوکې وزغمي، نو دا به ده ته ډېره سخته وي چې ووایي دی د بیان د ازادۍ پلوی دی. ستاسو د بیان ازادي د بل چا لپاره سپکاوی او توهین ګڼل کېدی شي. ستاسو لپاره د بیان ازادي د دې هیواد له قانون او پالیسیو څخه یو سره راونه ده. د هغه پخوانی چلند ته په کتو سره زه اندېښنه لرم. البته زه له نږدې نه پیژنم، خو د هغه پخوانی کړوړو ته په کتو سره د هغه له پخوا د بیان د ازادۍ لپاره وړاندې کړ شوی چوکاټ به د هغو خلکو لپاره چې په قدرت کې دي او د هغو خلکو د بیان د ازادۍ په هکله چې دغه ازادي نه لري ډیر محدود وي. ښاغلی ماسک چې د فضایي راکټونو د جوړونکي شرکت سپیس ایکس مشر هم دی، په ټویټر کې فعال حضور او له 3 میلیونو زیات څارونکي لري. هغه د دوشنبه په ورځ په یو ټویټ کې لیکلی، زه هیله مندم چې زما ډیر سخت منتقدین هم په ټویټر کې پاتې شي، ځکه دا د بیان د ازادۍ تقاضا ده. ښاغلی ماسک ژمنه کړې چې په ټویټر کې په خپرېدونکو محتویاتو باندې به لګیدلي محدودیتونه نرم کړي، چې ښایي د هغو محدودیتونو لرې کول هم پکې شامل وي چې له مخې د امریکا د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ حساب وتړل شو. خو ټرمپ په دې وروستیو کې د فاکس نیوز امریکایي خبری شبکې سره په خبرو کې ویلي چې دی نه غواړي بیرته ټویټر وکاروي، حتی که حساب یې بیرته خلاص هم شي.
غزیاته کړ دی چې په نګټی راتلونکو کې به د تروت یا رښتیا په نامه خپل ټولنیز رسنۍ پرانیزي. مومن خان واحدی، د امریکا غږ، واشنگتن. د نن لپاره مو خبرونه هم دومره تر بیا.